د انفطار مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دوه اتیاومه سوره ده په مکی معظمه کې را نازل شوې ده نولس مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی ده اذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت كلا چه آسمان تيريش يو كلا چه ستوري خوارو وارش او كلا چه سمندرون غرش يو لبلا او طول يو سمندرش او كلا چه قبرون پرانستلش په دغه وخت کې به هر څوک وپوهیږي چې څه یې دمخه استولي او څه یې پریښي دي یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورة ما شاء رکبک ای انسان څه شي ته د خپل د کرم خاوند پروردګار باندې په غولونه کې واچولې هغه چې ته پیدا کړی ستا کړو وړې سم کړي دي ته یې پانډول جوړ کړی او په هره بڼه یې چې خوښه شوه ستا د بدن برخې ونښلولې جوړې کړې کلا بل تکذبون بالدین وان علیکم لحافظین كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون اتس کلنه بلکې اصلي خبره دا ده چې تاسو د جزا او سزا ورځ دروغ غنی په داسې حال کې چې پر تاسو باندې ساتونکو ټاکلی دي داسې عزتمند لیکونکو چې تاسو په هر هغه عمل چې تاسو کوي پوهیږي ان الابرار لفي نعيم وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ شک نشته چې خ خلق به په جنت کې وي او شک نشته چې بدکاران به په دوزخ کې اوسي يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين د جزا په ورځ به هغوی هلته ورننوزي او له هغه نه هیڅکله پټېدای نشي وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين او تتسپو هيگي چه هغه د جزا ورځ څه ده او تتس خبري چه هغه د جزا ورځ څه ده يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله دا هغه ورځ ده چې د هیچ چا لپاره د هیڅ شي کولو د هیچ چا وس نه وي د هغې ورځې فیصله په ټوله معنا یوازې د الله په واک کې وي